یو سړی مونځ کوي په مانځه کې داسې داسې ګوري نو مانځه کې درې قسمه کتل دي یو روا دي یو مکروه دي او یو باندې مونځ ختمیږي روا دا دی چې د سترګې په ګوټ داسې ګوري امام کتی شي که د ده شک وي چې رکات مې دوه وکړه که یو مې وکړه نو دی به داسې ګوټ کې قوم ته وګوري چې پاسې کې کینی نو هغې نه به ځان ته خبر وایاده کړي او که مخ یې داسې واړو نو دی باندې مونځ شوی دی خو مونځ مکروحه دی او که مونځ یې شاته یې مخ واړو نو خو د قبلې نه یې مخ واړید نو په هغې مونځ ماتیږي دا به ووینئ د افریقې خلک په حج کې ډېر ساده خلک یې تک تور په مانځه کې به داسې ګوري نو به خدای دا سړی مونځ څنګه کوي که یو ښځې د لور دپاره د خپلو کارو نه سزار کېښودله نو چې کومې پورې هغه جینۍ له ورکړي نه چې دا ستا شو نو زکات به یې دا ورکوي په دې حیلو د زکات نه نه خلاصېږي چې لورې واده کېږي او هغې له پرې کالي جوړ کړي او هغې ته یې وسپارې نو علی د دې نه زکات ختمیږي او چې هسې وایي د لور په نوم میخې دی یا به مې لور واده کېږي بیا به ورکوم نو دا خو د دې د ملکیت ته نه دی وتي نو دا چې د دې ملکیت دی نو زکات به یې ورکوي عقیقه چې هلک وشي نو په اومه ورځ یا څوارلسمه یا یوویشتمه یا که ډېر ورځې تېرې شوي او د ده نه ورځ هېرې نو چې په کومه ورځ پیدا دی د هغې نه د یو ورځ مخکې وکړي هغه به اومه راځي عقیقه سنت ده په هغه چا چې د چا توفیق وي دوه ګډان یا دوه چیرلي د هلک دپاره او د جینۍ دپاره یو چیرلي یا یو ګډ دا سنت ده او لوی والي باندې هم سړی کولی شي که د سړي دا یقین وي چې پلار زما عقیقه نه ده کړی نو دی د ځان نه عقیقه وکړي قربانۍ کې حصه نیوی شي د عقیقې په نوم قربانۍ سره بله حصه نه کېږي بغیر د عقیقې نه یو سړی دې څښی والي نو قربانۍ نیت یې هم په کې وکړي دوه حصې دې په کې د عقیقې مقرر کړي یا د بال بچنۍ نه یې کړې د جنکو د یو یو حصه مقرر کړي او د هلکانو دوه دوه حصې پس خی کړي نو ټول هر څه وشو چې کومې پورې عقیقه نه شوي او د سړي وس وي نو زموږ ښکلی پیغمبر وایي که دا ماشوم مړ شو نو دې د مور پلار دپاره سفارش نه شي کولی زوی له نوم الحمدلله کېښودل څنګه دي ډېر ښکلی دی مبارک دی هم به ورته اواز کړي هم به په کې د خدای ثنا ادا کېږي چاوې تهجد لمونځ په سرتوره سر روان که سرتوري د عجزې د وجې نه نو خیر دی کنې په سرتوره لمونځ مکروحه دی بغیر ضرورت د جمعې د مانځه نه پس شپږ رکاته او څلور دواړه راغلي دي او د مانځه نه مخکې هم څلور او دوه دواړه راغلي دي که سړي سره وخت وي څلور دې کوي که وخت نه وي دوه دې کوي د جمعې نه پس که وخت کم وي څلور دې وکړي او که وخت ورسره وي شپږ دې وکړي حضور پاک وینا د شپږو کړې ده او په خپله باغه کور کې دوه کور او بعد صحابه او په دواړو عمل کو د حضور د وینا او د عمل دواړو نه شپږ بې کور د دې وجه نه زموږ مذهب والا علما اکثر شپږ وایي کنې راغلي ټول دي شقي او سقاوت دا په خېټه کې لیکلی شوي دی خدا د خدای فیصلې وي خدای تا په هغې نه نیسي ته په یو جدا نظام کې پیدا یې تا د نظام مطابق به تا نیسي هغه خو هغې علم خو خدای سره دی په هغې به ایمان لرې زمونږ دا عقیده ده چې نمر غټ دی او سپومې وړه ده وینو یې دا چا کړي دي یوونه کې میوه شته او بله کې نشته دا د چا کار دی ته سپینې او زه تورې دا د چا کار دی دا نارینه دی او دا زنانه ده دا د چا کار دی دې ته تقدیر وایي دغه شان د انسان اعمال هم ټول د یو پروګرام مطابق دي خو هغې نه ته نه یې خبر
تدا یو نظام ما تحت تبا آغا نظام مطابق جن تیرے دا زمان دا طول و عقیده دا چیرے زا خدای مقرر کرده خسوک پا جماعت کی نکینی چیزا چی مقرری را رسی با نا کرونده وکی پتی بسازه تخم بکره او داغی خسمانه وکی نبی برزقتا تا ملائی دا مقیده دا چی مرض و شفا دا خدای لازکی دا خوچی مریض دیوشی تا با داکتر لازی دارو من زکستا یا جدا نظام ده تا تا داغی نظام حکم ده تا با پاقی حکم مانده چلے گی نو دا انسان عمل تا تدبیر و قسم بای او دا خدای کار تا تقدیر و خلق بای ادا خدای کار ده اگه بانده با صرف ایمان لره او تا دا تدبیر و دا قسم مطابق بنیو لکے گی دا پا دا مرغان و تصویرنا او دا سڑو تصویرنا پا کورک کی خنه دی نمو جسمه آنو فوتوگان منز پا کی گی خدا سے دنگی چی تصویر مخامخی بے منز مکرو کی گی میری کارک کدا سے براوتی دی چه آقا دا شوگر دا مریض دا پارا خده نو که سڑی سکینو سنگا دیرا خده خده شفا پیدا کرده دا دیری سیزنو که خده پیدا کرده او بخو پخپل خکول نکه خده خکول که مالگا که دا ترشی چا پیدا کرده او گوڑا که دا خوگواله او میوه که دا خوگواله خده پیدا کرده خورا یو سیز کی شفا وی خوره دا دا تجربه سر تعلق لرقا دی سر دا عقیده سر تعلق نشتا عقیده با دا لاره چه دی که دا خیر و شر خدای پیدا کرده بس باقی آرچه قرآن دا خپلی خزه نا قرآن شریف از دا کول سنگه دی او دا دین بلکل تی کاما چه خزه دا قابلی از دا کاما تی البته بلی مسئله رانا چاہتا پوست کرو چه دا خود سڑی استاز شی نو ماو استاز مطلب ده چه نیز دیکت ور سرخنه ده وی او دا تپوس کو ماوی تا برده پده خوش آلی که خپای وی خوش آلی ماوی زده دا بیدبی نده بیدبی داده چه لرگی پیر آوالی و پسر سره وی دا کار مکاو او چه آقا پا نیز دیکت خوش آلی نو کاو پس سجده که ده خدای نه توبه و خکلو استغفار خو پا عربه که پا پختو که نه کما مختلف دعاگان زمون ده خکل پیغمبر نه نقل خو جدا سجده نه در آغله چه سڑی منز کیو بی پا سجده پروزی دا جدا سجده که کلا نه کلا سڑی بڑا ده خوشحاله یو خبر راغه یا ده غم یو خبر راغه نو خیر ده خو بعض خلق و عادتی چه منز کی سلامو گرزی نو بی سجده کی نزان لسجده کولا و همیشه کولا بدعات ته نا پا شریعت که نده ثابت او توبه چه سمرا خوکیش او سمرا دعاگان پا حدیثو که راغلی دیوایا یا پا خپنا وایا چاوی من پا سعودی عربو کی دادری کانت ایرو دا اسلام پا نظر کی دا مسافر سنگا دا که خزا دی خوشا لی او اغسطا پا دی سفر خوشا لی اغا دا حق مطالبه نکینو دی رخ دا کنی خزا مطالبه حق شتا خدا دا که سلی زان سر تبر بوتلی شنو تبر دی بوزی دا دیم خدا دا عزت محفوظ ساتیو دا اغم سلی چی وادنی کرده نو بے سینی لی دلے خزی او سڑی دوارو ناغی صبر کولیش او جو سڑی وادکڑی او خزم خاون دی او زل لی دلی نو بے ور تا صبر گرانی نو کم وسوی ناول دے اسلام ملکنو تا سفر دا مزدوری دا پارا خده او دا کافران ملک تا دا مزدوری دا پارا مزے اگئی کی خوبا پیسی اگٹی خود دین با دے خراب شی او که بال بچ بوزی هم دا اگوی خطاره دا دیر خلق تلی دی افغانیان استیلیا تا سکلون مخ که
هغه خراب شوی دی عیسایان شوی دی ځکه معاشره داسې که دوی خراب نشي هغه ماشومان خراب شي اجینکه خراب شي نو دوی مر سره خراب شي ډیر خلک خدای نیکان هم کي دې تبلیغ سره مناسبت وي او یا پکې یو ضد راشي نو خدای پاکې زمون د چارسدې ماته معلوم دی د خانانو د کورنیو او بې خونده و هغه لندن ته لاړه خدای پاک نیکان راغوسته او ښکلې ګیرې پرېښې نو داسې باره د عمل کې کله سړي کې دینی جذبه راشي ګنې خطرې هلته ډېرې دي نو هلته د بچو فکر بغیر ضرورت ته تلل نه دي پکار چې مناخ ته دې کړي سل لوپې نو که خور او خور دې غریب یې هغې له ور ولکه رور دې غریب هر واجب شي او هر صدقه واجب شي به خپلو خپلوانانو غریبانانو له ورکوې او هسې چې واجب نه لکه عامه صدقه او خیرات کوي هغې کې خپلوانان مخکې دي نو چې خور دې در سره یې او تا مناخ ته کړي او هغه غریبه یې نو اول هغې له ورکوې نایله نوم څنګه دی نایله ښکلې نوم دی نایله معنی سخي ښځه کافرانو زمانه کې یو سړی تیر شوی دی او صافي نوم او د ښځې نایله نوم خوا په خوا تیر شوی دی دا داسې سپیرو چې هلک او جینۍ و نو په خوا خو خلک دومره نو نو دوی دننه په بیت الله شریف کې وری نو هغه وخت کې د کلډر په شکل کې و نو زنه یې کړې وه نو خدای پاک دواړه ګټې کړې هغه سړی نه ګټه جوړه شوه او دا ښځې نه ګټه جوړه شوه نو کافرانو هغه وخت کې د بت پرستۍ زمانه وه نو دا یو بوتې په صفا ودرو او بلې په نایله نو هغوی به د هغې دپاره منډې والې او صاف او نایله دا بوتانو اسلام زمانې نه پسته ختم شو خو هسې نایله نوم کې څه بدي نشته نایله معنی سخي ښځه خیر دی ښکلې نوم دی چې هغې یو مفتي دی چې هغه وایي کارغه حلال دی نو دا خو قمقل دی کارغه خو په نسته حدیث کې راغلی دی چې مردار دی د په حرم شریف په ځمکه کې علاقه کې د دې پنځو سیزنو وجل نوا دی نو یو پکې کارغه دی نو کارغه خو مردار دی په پنجه وړل کوي او کوم شی چې په پنجه وړل کوي هغه مردار دا به څوک خمقل ملا وي دیوبند نه ډېر عالمان فارغېږي نو یو ملا تللی و په خپله علاقه کې چا پېژندنه اعلانات یې وکړو چې کارغه حلال خلک ورته وي دا ملیان خو دا وایي ته آرام دی ته وایي دوی قرآن او حدیث پټ کړی شهرت وشو او که ما سره څوک بحث کوي نو راد شي دیوبند ته خبر راغی یو دوه درې علما ورغلل چې دا څوک خمقل دی هغه وله راغی پټ ورته وایي وی زاړو چا پېژندم نه نه مې نوم و نو ما وایي راشي یو شوشه په قوم کې پرېږده چې خلک مې وپېژني وی کارغه نو کارغه دا به څوک خمقل سړي نو کارغه مردار دی ښه چاوی بعض خلقو دا چه دا دول سرنا دا پابنده خبرو که ناغی بی دا خودای پیدا کرد دنو فیده تی ولی نالو خودای خودای امتحان دا پارا دیری سیدونه سپی پیدا کرد دنو سپی بخوری شرمخی پیدا کرد شرمخ بخوری او دسمات چکینه دا نظام دا چه ده دا بخوری نا چه کم سیزونه دا ضرر دی خودای دا امتحان دا پارا پیدا کرد دی چې دا خدای تابعداري په کې معلومه کې چې یو سړی ستنې پورې وتړی کلک او دې خوا دې مجمعی خي او ته وایې مجمعې ته مه نږدې کېږه دا
ناغه خود نشي نزدې کېدی چې لاس او پښې تړلي دي او چې هر څه ورته پراتي هغه به مه نزدې کېږه د خدای په حکم نو کمال یې دغه وخت کې مې له معلومېږي نو دا ناروا څیزونه که نه مې پیدا کړې بیا خو ستا کمال نه څرګندېده دا پیدا کړي دي دا د خپل ټبر دی دا د خور ده دې ته مه نزدې کېږه او که ته وایې نه خور خو خدای پیدا کړې ده نو دا خو ستا بې وقفتیا ده نه د هر چا خپل احکام دي نو ناروا شته خو ناروا خلک یې کوي که خدای پاک ګناه نه خوښولی په دنیا کې شیطان بیا نه پیدا کولی شیطان د ټولو فسادونو سر دی او پیدا کړی چا دی خدای تا ازمایي لیبلوکم ایوکم احسن عملا که دا د شر څیزونه نه وې ستا امتحان خو نه کېده نو پام کوه ما خو ورته وویل داسې نه چې هر شی خدای پیدا کړی خوری او استعمال قضا منځونه په حرمینو شریفینو کې ادا کېدی شي او بالکل خو ولې دومره صبر کوې ته به حرمینو شریفینو ته رسې یا دې یقین دی چې دلته درنه قضا شوي دي فورا کوه ځکه د مرګ او د ژوند څه پته لګي زمونږ د ښکلي پیغمبر دا تعلیمات دي که سړی د مانځه نه اوده پاتې شي یا تیر شي نو چې رعایت شي مونځ به کوي دې وخت دی که د بینک نه سړي ته منافع ملو شوي په هغه پیسو نو هغه داسې په خپلوالانو غریبانانو له یا یو مسکینانو ادارې لی ورکه خو په خپله مې استعمالوه او په دې نیت یې ورکه چې ما ته حکم دی چې دا زه لرکم د خپل مال او که په جی پی فنډ درکوي نو هغه روا دی چې څوک رشته ماتی نو دا خو سخت مجرم دی حضور پاک وایي جنت ته نشي تللی چې څوک پورې هغه خپل غلام راضي کړي نه یا خدای معاف کړي نه نو صله رحمۍ لحاظ خو ډېر ضروري دی او خدای او رسول د هغې حکم کړی دی پرې ډوکي او پټي وي که چا آیات د سجدې واورېده نو په ده سجده نه لازمېږي یو بډای ښځه د حج له ځي خو د ترو زوی دی ورسره او د هغه ښځه ده هسې خو محرم سره تلل پکاري خو دا گنجایش ده که ښځې ډېرې او مرګرې ورسره نو خیر دی تللی شي دا چې چا سفر کړي هغې ته پته لګي چې په جس کې په سیټ باندې تا سره ښځه ناستې او ستا ورسره نکاح کېږي نو زړه کې به د مختلف خیالات راځي یا په بس کې یا په خیمه کې د دې وجه نه شریعت وای سفر یا به د خاوند سره ښځه کوي یا د نسبي محرم سره چې هغه سره یې د ټول عمر نکاح نه کېږي لکه روري تری مامی او خو سره نه نو دا سفر منع دی خو ما درته ووایې که د ښځو ډېره ګڼئ او د ښځو سړو ته به ضرورت نه پیښېږي دا ښځو په واسطه سوال جواب یا څه بل سي نو خیر دی گنجایش ته حج یې کېږي نو زه ږیره پرېږدم خو زړه کې مې شیطان دا واچوي چې ږیره پرېږده نو خلک به درته ښه سړی وایي وایي دی که نه چې ستا د چا نه دا خواهش نه یي چې ما ته دې خو وایي نو خلک دې وایي قال خو زی مواری خو پتا نشتا نو دا شیطانی وسوسه ده او بیا به څوک ښځه نه راکوي نه نیکان ډېر خلک شته چې هغه سړي له ښځه ورکوي چې نه کوي بد څوک څه کوي قسم دې تاسو ټولو ته وایم او ځان ته م وایم چې په رشته کې د دیندارۍ لحاظ کوی د مالدارۍ نه لور خور دې ورکړه مالدار سړي له خو بد عمله دی دا شکایت را رسي ماته فوجي جرنیل لوی افسر او ښځې ته خفه دي ښځه او چې نیک بنی آدمی نو هغه به ستا د خور لور لحاظ کوي روزي دې لږه کمی که نه
خو چې قضا د خاون سره خوشاله نه خوشاله او که روزی ډیرای خزی تا گوری نا خزی تا دا خزی باوجود نورو خودو سر تعلق شروع کی ناقص خاون بسکی دا خزا انو نیک تا نیک شا قسم دی دم را خزی با خود در کی چی سم را غاره دا ما آیا چی خزا بسکن را کل نیک لخلق دیری ورکن وی یو سڑی حج کری دا بلچا دا پارا وار مور پلان دا پارا یا دا بلچا حج فرس کولی شی او کولی شی دیتا حج بدل ہوئے ریڈو کی جی سلام باچائی داغی جواب ضروری نہ دے حکم مرتا ہوئی نو خیر دے کسو کنی وجہ تو وجہ علی اللذی ہوئی دا اللہ اکبر نمخ کنو خیر دے اور کہ دا اللہ اکبر نے رستم ہوئے نو خیر دے وی منگ دا بازار نا بوتلو نا وغشت دے آوائی کہ ابوی رستو پتا ہو لگے دا چھ دا بوتلو نا دا شراب دے نو کہ شراب نیوی انزلی صاف کری نو خیر دے بوتل خو لوخ دے لوخ خو پلیت نا دے اگر پلیت شیب چی پکی نی خدا خاون خدا تنم اغشتیش او اغشتیش حکم عمر برابری نو ادب و احترام دیکھئی زمون دا خکولی دین دا تعلیم دے چی او سڑی تا آواز کہے نو پا خکولی نم قطالا چی محبت پیدا کی سپک نم مالا چاہتا چاہتاوے خندے چاہتاوے ببرا چاہتاوے دیرانشا چاہتاوے گنجیا نو دا سے مو آئے وے خون زادہ سے ساب زادہ سے او ممبر سے خان سے برباب سے رخکولی نم وردا او خزد خاون تم نم نالی داغے عزت تی گئے او موری دلی دی چی خزد خاون تا نم علی و خاون خزد تا نداغی رزق کمی گی حلالا قصدن کن چه نیتی دایی دا حلالی نوخه کار نده حکلا دا سی چه سڑی دا پیگی چه دا دی سڑی دا دی خزی نگواری زلن سبریگی آ دا دی خزی دا سڑی نزلن سبریگی نو که حلالی اونکی نو زنا کی با مبتلائی نو تی دا زنا دا بچکول دا پارا دا حلالی یا صورت والا اوخه چه چا سر نکاو تارا و بغیر شرطا او آقا دی چی پخپل طبیعت پریدی نبیتا دی خاون سر کولش زکر دا سی دیر مسائل لازی منتا چی خاون بے خپای دری طلاقی ورکڑی او خزب خپای او بے جدا کی گی نا نو که خلالی او نکی رخو بے او پا حرامو کی ممتلی نو خیر دی ولو کا چی دا گناہ نای بچ کے یا یو سڑی او خزی محبتی او ملسرا او تال نکار آش ٹک تا دا پلار اجازت بینی دا مور اجازت بینی خدا خدا عاقل بالغ دا دا سڑی نو نکاہ والا اتڑا زکر که نکاہ نتڑی زنا کئی نو دا زنا نا خود بچ کڑا لانک پا دی دی چی دا کار خنه دی دا دا مثال لکه دا چیرلی دی چی چیرلی هم لسڑی بوزی واقع پی اوخی جی او بیت اقبل چین لے رہا ہوئی نو دیم دقشان حلالا کی آخد سر نزدیکتو کی مقصد ہمیشہ نکانی وی خوچی دی بل سری لے رہا ہوا کم نو پا دی وجہ دا کار سپک تے نو دا سپک والی دا وجہ نا پی لعنت راگ لے دے خو خد پی علالی کی دید بیم خاون دا که شرطی نیخ که چاہ یوم رکات کی سجدت پاتی شیوی کنا ناقد بیم رکات کی دیو کی دری بو کی او سجدہ صحوہ پی نشتا حدود او پا توحید دا رسالت کے چسو ترمیم کی دا خکار نکرائی منگے دا ترمیم مخالف ہے
کچا زمکا چالا ورکڑی پا دریم ایسا پل سلو رم ایسا پل سم ایسا داراوارے خو اندازہ دا دانو بنک دے چھ مالا بلس من راکے کستار سم دا اندازہ بنک دے دا باورتوے شلما نیما دریم نو دیتا نسبت وی نسبت با معلومے او مقدار بنا معلومے که مقدار ارسم رو خیجستا نیما دا و نیما دا انگرد او که لسمانا دا پی مخارکو کی دیشی چم دا که لسمانو کی نو دا اگه خواری بنا نش او چه نسبت مخارری نیما ناغی که دا اگه خواری نیزی او که دیره نیما با دیره او که لگه لگه بای چاوی پا انگریزی اخبار کی لکلو چه دا کس نمبر طور ستوری داسی شی آنوار بدا چا دروگو لکلی دا خواه دا دا اخبارات سنسنی خیز خبرون چاپ گئی چه خبرون خلق ووری اوی گوه دا اخبارات دا سی خبر چاپ گئی دا دروگ کنور روخت قیامت ده او قیامت تلا وقشتا خو یو دا ارس ریزان لقیامت ده یو قلوی قیامت ده دا ارس ریزان لقیامت دا ده چی دی مرش حضور پاک لبسو قرآن الوی سیب قیامت بکلی وی چی تا مرش استا قیامت را گئی دکا عملو ندیو دری دل حساب کتاب در سر شورو شو دا هر سری قیامت دتا نزده ده او یو غلوی قیامت اگه تلا وقشتا خز سودا غشتی شی دا بار دا ور تا دروازه که ولاری خو خام دیدی نا او دا نرمه خبری دا نکی نو سوال و جواب خزا دا دن نکولی شی قرآن شریف که دا حکم دی پاتر لسما پارکی وی دا سال تمو هن فسلو هن من وراء جاب ذالک مطهر لقلوبکم و قلوبهن که خز سرس سوال جوابی دا پردین شا تا کولی شی اگه سودا مغشتی شی سوال خو خام دی بنا فلا تختانا بالقول فاتبع الذي في قلبي مرض وقلنا قولا معروفا خدای بی بیان توی دا نرمه خبر بچا سر نگر کلک جواب فلان کی نشتا کو بس چاوی سو که او دسو کی گو بے کلمه شهادت وی گوتا دا سو چه تای دا سا قام خاص سنت نده حضرت علی سے خپل روزہ بچ کولے نشوا اس سوک نشی بچ کولے انسان خودے دا خوکار دا خودے نے حضرت علی سے خوب بندہ نے دا چھ سوک و یا علی مدد نو دا دروائی امداد دا خودے دا طرف آدھے نو پیغمبر ولی بزرگ نا خپل روزہ بچ کولے شی نا دا کار خودے غیت آوانا کرے ٹک تا کل نا کل خودے پاک داغه عزت ساتی نو خودی پاک محفوظ کی داغه پکی دخل نی نو تیغه خبری خودی پاک داغه ولی عزت و ساتی چی آقا چی سوکی سپک کئی آقا خودی پاک ورد تکلیف رو رسی فا آقا پک پل دا کار نگئی دکا خیر و شر نفع و ذرا دا دا خودی پلاس کرده او آقا دا دی عالم نبار ده دی عالم کی خسڑی دا اسباب پا درجہ کی یو بلتا تکلیف رسائی او دا مرگ نا پس دا خبری نشتا وی دا سڑی دا پلار ٹول کاروبار حرامی نو دازوی بسکے نو دے دی پا خواگاو پا منت پلار تو وی مورتا دی ہوئے کو جدا آگی نمانی نو جدا دی شیتے فارسے کی او شیر دے وی چون بود خیش را دیانت و تقوی قطع رحم بہتر از مودت قربا دیو سڑی خپل لے دے خپر ازگاری پا کینشتا حرام پوری چرس و پودرو کار کئی دا جوارے کار کئی دا ڈمو ناقص را قطع تعلق ساتھ کہ یو دا مدرسی طالبی او دا سکول کارڈی استعمالی او پا بسونو کی مفزینو دا مجرم دی دروغ خن دی دا خپل مدرسی نا کارڈ والی خدا یوی اداری کارڈ پا بلکنی استعمالی دا یوی مدرسی کتاب پا بلکنی شی استعمالو لی
د یو جمعات قران شریف په بل کې نشي استعمالونه د جمعات لوټه او قران شریف سړی کور ته نشي وړه د جمعات شی به د جمعات بل جمعات کې نشي استعمالونه چاوی من د جمعات اوبه استعمالو نو که ټول خلق پی راضی وی او جمعات سر امداد کولی شی لکه کلو که دی دا زنانه د جمعات نبورقی وڑی نو خیر دی چاوی تبلیغ که مزه بچو لرزق پیدا که نو دا سنگ دوارا خبری سی دی رزق گتلم دا بال بچ دا پار ضروری دی او چه وقت در سری نو ده دین پلار کیوزا خدای پده نیتوزا چه خدای زمان اصلاحو کی نو تبلیغ که چه سریوزی خدای دری صفت پکی پیدا کئی یو پکی عاجزی رازی او عاجزی لوی صفت ویم پکی خدای سخاوت پیدا کئی درم دا چه ایمان مضبوط شی ار وقت دا آخرت خبر اوری او دا جنت او دوزخ دا گوره دا تجربه خبری دی دا قچا تا حاصلی گی چی سک پکیو گرزی او چی سک نی گرزی دلی اغیتا دا وی چاوی زمان دو زامن دی یو لمنم عبد المعیز خده بلا عبد المقصد دوارا کلی نمونه دی خدا یه دی بختور که خو نم بدلوه ما نم اکثر دا مور پلار نخرابه گی نو چه تاس ورطا نم سی وای نو مور خلق من ورطا سی وای مختصر نم ما مقصد مو آئے دیکه مقصد دخده نم ده او معز دخده نم ده عد عبد المعز عبد المقصد سڑی وی قرآن شریف تلاوت کی خویلی نیشی جمع تر تڑی خدای اقل دو چند سواب ورک گئی دا زمون دا خکل پیغمبر وینار نو تیری محنت کئی سوابی دو چند دے کسوک پا جادو پا گنڈو شنڈو باندی یو جنی تابی کیو نکاو ور سرو کی نو دا خکار دے کنا نا جادو خکار ندے بلکہ سحر کولو تا کفر وی عالمان او دا ساحر دا جادوگر سزا پا شریعت کی دادا چی سر تے پریک پا سعودی عربو کی دی سوکو کی سر تے پریک ہے خوزا منگ پاکستان خوزا جدر و ملک تے مرتبہ دے دے کے ہر قسم خلق تے دل تا سوک چاہتوی نہیں نشی کہنی دا ساحر سزا سر پریکول لی سحر من یو سڑی یو خود دوی چی دا پختانو بسی دینی دا زور دین دی یعنی دین اسلام تا کنزل کئی نو که پیدا پیو کنزلی و که خود بے کافی رکی گی خاون نینی که ختم شد پختانو دین الحمدللہ دری قومونا دا 100% مسلمانان دی پختون عرب او ترک دیکی رازی پکی دی لیدرانو که بعض بدماشانو که رازی خو قوم من حیث القوم طول پختان مسلمانان دی اور طول عرب مسلمانان دی اور طول ترک مسلمانان دی پا نور و قومونو که هر قسم خلقشتا خو پختون پی اعتبار دا نصب سر طول مسلمان دی اور ترک پی اعتبار دا نصب سر طول مسلمانان دی اور عرب پی اعتبار دا نصب سر طول مسلمانان دی که یو سڑی عقیده پکی خراب رانا بدا غش شخصی معاملی قوم مسلمان پیاز کچا خوڑیلی منز کی گی خوز مخ کل پیغمبر وی کچا پیاز اوگا خوڑیلی نو منزل دی نرازی بدبوئی دا غب دیشوان او احادیث نمالمی گی چی دا ملیکی قرآن شریف نیشی ویلی نو چی سڑی منزل دا ولانی کنا نو دا ملیکی رازی رازی دا دخلی ترانیز دی کی گی حتی که چه پخلی والا خلکی دی نو که دا دخلی نسخا بوینزی
نو ملائکی دا بدبوین سخ نفرت کئی دا نسواری سڑی دا خلینا او دا سگریٹی سڑی دا خلینا گند بونزی او پیاس چا خوڑلی ام یا اوگے خوڑلی نو دا غد خلینا سخا بونزی نو ملائکی تی نفرت کئی ٹک تا دا مازن پس خورے یا مازن مخکم خوڑلی نو ور پس دا سیزن استعمال کئی چی مسواق خون وخے گوڑا خورے چی اگر بونی ختم شی سخا بوئی دا خلینا دا دا شریعت ندخوا خلا دا انسان دا دوال زیده دا درود شریف دا وینا زیده دا ذکر زیده نو دا خشتا خلو پا دا گندو سیزنو مخراب آئی سلیش بیماره پیدا کی سگرٹ او نسوار اوز پخپلا وی انگریزان وی پجس کی وی سگرٹ ملگا وی الکه زناورم مو خود ارتا مخی نوی چه ملگه اوز پخ پده وای یو سیگریتی سڑی چه سیگریتو لگه نو طولو تا تکلیف رسی او دا چه زن تا دیر لوی سڑی وای دا دا جهان زیاد خری کود پتلون بی غستی چه بستا یا جست روخی جی پا مخه با سیگریتو لگه دا بناوی چه دیکی دا سی خلق بیچایی تا با تکلیف دا دا انگریزانو تعلیم کی دا بل مسلمان لحاظ نشتا دا خرو تعلیم دے دا کلونجے او دا شاد او دا زیتون صفت را غلا دے دا کلونجی او تو را دانا دا لکا دا دا سپیلنی دا دانو پشان او حضور پاکوی دے که دا هر مرض علاج دے بغیر دا مرگ دا او دا غید استعمال طریقی دی نو کلونجی دیر فیده مند شده زمون پختانه نه پیجنی او پا کراچه که او پا هندوستان که پا ترکارو که کلونجی زیاده استعماله کلونجی فیده مند او شاد چه خدای شاد و دا شفاوی نیدا نو پا تیسشو او زیتون بانده خدای قسم خوڑنه ده نو زیتون تیل دا زیتون تیلو که دا خاصیت ده چه دیکی کم شیکی ده ابا محفوظی منگ سر با مرگری و دا شام ناغی با کور که والا مور باتنگن پخ کردی والو گان ابه دا زیتون و پتیلو که پششوی خیو میاش پس دو میاش دی پس دره میاش دی پس اغالو رو باسا و باتنگن رو باسا مقشان بتازو شاعتو کم دا صفت دی چین که با پخوا چی مڑی باوشو کنا نو شاعتو که بیکی خود ناغاو پس اونو کالو نخرابه دا نو شاعت او زیتون دوانو که دا صفت دی چه دا شی محفوظ ساتی نوافل او یا نفل پا یو رکات فرض بدلیگی نو نفل با نکوه دا فرض نیت کوه چه چا بانده قضا پاتی حضور صورت تحریم کی کمشی تا اشاره دا یا ایوه نبی لما تحرر و ما احل اللہ لک تب تغیی مرضات ازواجک واللہ غفور رحیم دا کمشی حضور پاک پزان حرام کرو چه خود پاک منا که اغشات و شاد دی بی بیانو که خوار قسم خبری او آقا من سانانه وی نو یو بی بی کرا شاد و دا غینمو زینب بی بی نو نبی کریم بچه مازی کر که ورق شاد و که بیوالا شربت جوڑ که و بیس که نو بلا بی بی وی چه من کرا خوشات نیشتا او آقا والا ورکی مینا بیٹول آقای سرائی رازه چی یو چلو کو ویسه وی چه حضور مبارک مازیگر که راشی که نتا کرا او تا تنزدی شی نتا باورتای قربان ستا دخلین خوب بویزی نا آقا با تا تا وی چی دست بوی نتا باورتای دا کیکر دا گلونو او کیکر گل سخ بوی که نا آقا با تا تا ای ما خو کیکر ندی خوڑلی ما خو شاد خوڑلی دی نو تا باورتوی شید چی اگه مچو شاد دا کی کر پا گل ناسته حضور پاک دا غیبونا نده خبر که دا غیبونا خبر وی نو دی بی بیانو با داوالی کوری نو چی او بی بی کرلان اگه ورته قربان ستا دا خلینا خوب بینزی وی دا سشی وی دا کی کر ای ماهو کی کر نده خورنه وی تا سخوری لی دی وی شاد وی شید چی دا اگه شاد و مچه پا کی کر پا گلو ناسته وی خبیب دا خلی بوی دا حضور پاک بدی شو نو چی بلی بی بی کرا لار اغا برتا وی
چه قربان ستا دا خلی مبارکی نخو بوئی زی ویده سشی بوئی ویده کی کر ای ما خو کی کر نده خوانلی آنمی ده کی کر چیڑ خوانلی ده وی تاسه خوانلی ده وی شاد وی شید چی اگه مچه ده شاد پا گلونو ناسته وی نا نا حضور پاک ورتوی زد دینا پس پا شاد نخورم پا ما ده آرامی خو فلان که تا مو آیا سنه چه خپش دا خوده دا طرف ها کم راغی ولی دا بیبیانو دا پاره یو حلال سیز پا دان آرامه یا ایوه النبی لما تحرم ما احل الله لک تبتغی مرضات ازواجک والله غفور رحیم قد فرض الله لکم تحلت ایمانکم والله مولاکم وهو العلیم الحکیم یو کم دیر شما پاره که مستقل صورت راغی نو حضور پاک قسم مات او چه قسم مات که دایی کفاره او دا خوده دا طرف او کم راغی چه کم سی سڑی پزانده که ابا نکه شکر دی چه قسم مات که که آقا پزان حرام کرده وی منگ بم دا شاعتو نمحروم آوی شاعت خلوی نعمت دی نو خدا پاک ورته وی قسم دی مخورا نا آقا شاعتو آقا چل پکی دا غشه بی بیانو سلا کرده نو دا غیب علم صرف خدا پاک سارا آقا دا دا نهم کال دا حجرت قصوا دا حضور پاک دا وفات نا یو کال مخی اصحاب الرس ده یو کوی نوم ده دا ده دیار سمود کیو ده سعودی عرب و علاقه ده دا قوم عاد چه ام ده سعودی عرب و علاقه که تیر شوی ده او قوم سمود هم خو سمود ده مدینه منورین قطب ده ده او قوم عاد ده مدینه منورین سویل ته ده یمن تنیز ده او سال تا که او دانچه راو تیره خدای پاک وای ارمزات الایمات التي لم يخلق مثلها في البلاد ما قوم ارم تبا کرده ده عاد چه ده غیب شان ما مخلوق نو پیدا کرده او خده وی داشت چرا پریوتل کان نهم اجاز و نخل خاویه لکه ده قجور الویلوی اونه چرا پروزه نو سه ابل رس یو دانچه رو ته ده پشو گوخی او سڑی ور تا ناستی اگر لویر دانچه ده او اگر سڑی ور تا ده سخکاری لکه وارو آرمگی او دمر لوی ډانچه ده چې په هغې یو طرف نه بل طرف ته وړي نو لارې پې جوړه کړې ده پوړی ما له د امریکې نه یو دوست هغه ډانچې تصویر راوړو او ډانچه ده د انسان او پوره شکل دی او لویه بلا ده ما خدای ویلي دي چې داسې مخلوق مې پیدا کړی دی چې هغه مخلوق په شان ما چرته نه دي پیدا کړی شپېته ګزه اوږد په خپله آدم علیه السلام شپېته ګزه لوړو او وگ از اپلنو او بی بیم دا سوا نو دا قوم دانچه را آغلی داست حیران بشی پشوگو کرن آقا قوم خدای پا هوا تبا کرو خدای پا کوئی فرسن نالیم ریحن سرسرن فی یوم نحس مستمر رین تن دی اون ناس کاننا ما نجاز و نخل منقیر یو هوا می پر اولی گلا او دا سی روخ کل لکه دا قجور ویخت نچی سلی قجور رو گرده او رضی پی باد و آتش پی سیلی پی رالا پشگو کی طول دوب کرد چاوی ما او ریو دلی دی چه چاوی یو غریب سری لی درو دارو نزیاد زکات مور کوا نا ورکولی چه تی ضرورت تا گورا یو سری دا واده ضرورتی دا باده ضرورتی مرضی ضرورتی ورکاو زیاده غریب تا گورا یو دا چی جماعت که خون دی رای نی خزی نی بال بچی نی ضرورتی او دوڑه والا مفت دا کلی نرازی دا اگه پا نسبت آقا غریب زیاد حق دار ده چی بال بچی او غریب بال بچه دار لا ورکا دا خون خو جماعت که دی را ده مفت دوڑه خوری نو دلمو ورکاو آقا غریب فقیر لور که چه بال بچه داد ایڈوانس که ده زمانت پشه کلیلی که نا فکره یا ورطوی کاری بدر تا کم کم خمالا پی پیشکی دوم را کنو خیر ده دا دغه جنسو دا ایجنټی نه ده خو ها
هغه مورانا سم پغلته ده او تاسو ته وی څه زمواره نه د قیامت زمواري د اچا نشته دا خو به د کافرانو مشرانو د لاندې خلقو ته وي ستاسو ګناه زموږ په سر لحملنا اصحالکم واصحالا مع اصحالهم ستاسو بوجونه ټول زموږ په سر خدای وایي نه د یو انسان بوج څوک نشي اوچت وکړ نو که درته څوک وایي چې ګناه زما په غاړه وی نه نوره د ګناه په کار کې د چا مرګتیا مه کوه سنت چې د سبا پاتې شي که نه نو زموږ مذهب دا دی حضرت امام ابو حنیفه چې د نور راختېدو نه پس به یې کوئ نورو څه مذهبونو کې کوي خو ته به خپل مذهب نه پرېږدې ځکه لاره به درنه خطا شي شرمخان به دې وخوري چې خلک زمواري داسې اخېستلي یو ته حواله وایي یو ته ضمانت وایي که حواله یې کړي نو هغه سړی خلاص ټول پیسې په ده راغلی چې څو پورې دې منی نو ورکوي به دی او ضمانت کې د هغه نه هم غوستې شي او د ضامن نه هم غوستې شي چا وی لور مې شوې ده نوم یې مامه کېدم کړو مېمه کړو مې حبیبه که فرحت که بی بی سمیه فرحت خو څه خاص نوم نه دی او دا باقي ښکلې نومونه دي او ماما ام حبیبه سمیه دا د صحابیاتو نومونه دي نو کوشش دا کوی چې د نیکانو خلقو نومونه په کې دی چې خدای پاک یې د هغوی په نقش قدم روان کړي یو نیک فعال دی چاوی شاهندی معنا څه ده او د فریقې معنا څه ده د هېڅ معنی یې نشته غلط نومونه دي شاهنده څه ته وایي نه عربي لفظ دی نه پښتو دی نه فارسي ده نه اردو ده نه انګریزي ده او فریق هم د هېڅ نومونه نه دي دا دا زړې ښځې دا پودړې دا نومونه دي چاوی د یو خوب تپوس کوي چې تا لیدلی دی مونږ ته ووایه ابیا جدا راشه کرامتونو کې خلک په بیان کې غلو کوي زیاتې کوي دا موریدان ورپسې زیاتې خبرې تړي شیخ عبدالقادر جیلانی پسې وایي چې یو بوډۍ ښځه والله راغله وی صاب زوی مې یو زوی هغه رانه چې عزرائیل علیه السلام واغېست نو ته د هغه نه هغه روح واله چې زما زوی جمدي شي ده ورته وایي خورې بس وفات شو ویي نه صاب جړلې نو هغه عزرائیل علیه السلام ته آواز کوي چې راوړه دده دا روح دا په دې غرض نه وایم چې رښتیا دي ګورې دا دا خلک ورپسې دروغ وایي هسې نه چې بیا ما ته منه څه به وایي چې هغه دا ویلي نو وایي هغه پچې کې ډېره چولي نو چې ده ورته وایي راوړه هغه منډه کړې دم ورپسې منډه کړې منډې منډې هغه مخکې او دی وروسته نو په هوا کې را لاندې نو د یو روح په ځای ته څه د پاسه اتیا واغېست نو هغه چې خدای ته لاړ خدای ته وایي ستا یو بنده دی چې زما نه یې روحونه واغېستې وایي چپ شو ګورې په هغه زما هم زور نه رسي دا دا خر خلک مردار خواره پنجابیان جاهلان پنجاب کې علما هم شته خو عام خلک یې جاهلان دي مونځ به نه کوي عرس شریف کوو روژه به نه کوي عرس شریف کوو زکات به نه ورکوي یولسمه به وکړو دیګونه به باندې کړو ستا پلار به په دې دیګونو خلاص نه شي او په دې عرس به خلاص نه شي دا څیزونه خو نه شته خدای او رسول چې سره لیږلي دی هغه به کې نو به دا به چغې وایي قیامت پر ورځ دومره سخته ورځ ده چې پیغمبرانو باندې به هیبت وي او هر یو به وایي اللهم نفسی نفسی اللهم سلم سلم خدایا ما خلاص کې خدایا ما ته خیر ورسه نو چې پیغمبرانو په دومره هیبت وي نو اولیاء الله به په هیبت وي نو اکثر دروغ وي
ادي مريدان ورپس وي پیر نالوزي او مريدان يلوزي اکثر بدعات شرکیات خرافات د جاهلان و پیران و د لاسه راځي په قوم کې. یو خو زنا ده، جواری ده، غلا ده، ډاکه ده، دا خو دا فاسقان کوي. او یو د عبادت په نوم خلک ګمراه کول دي، نو دا د پیرانو کوي، ځکه خلک وایي چپ شي پیر صاحب ویلې دی، هغه به غلطه وي خبره، هغه به ناپوهه دین نه بنی خبر، ځکه د پیرې څه معیار نشته، نه سنت غواړي، نه د یو مدرسې سبقونه غواړي، او نه څه قابلیت غواړي. بس یو څو ورځې کښېنه شین ډانګ راواله او هو هو کوه، بس وی پیرې. نو د پیرې څه معیار نشته، د دې وجه نه خلک پیرې داسې درو. ښکلې خبره ده تصوف، خو تصوف هغه اصلي تصوف کې خلقو دومره څیزونه داخل کړي دي چې د حد نه زیات. مصر ته زه تللی یم، پیرانې ښځې وي، دا ښځه پیره. شام کې مې لیدلې دي داسې په جومات کې به ودرېږي، حلقه به جوړه کړي او سر به ښکته کوي د رکوع شکل پورې، پیر به یې ولاړې. المدد یا رسول المدد. یو ځای کې مې هغې ته دا څه وایه، مدد ښه ده د خدای نه غواړي که د سید الکائنات نه غواړي؟ وینې دا توسل کوم، دا خو توسل نه دی. نو چا پکې یو طریقه، چا پکې بل طریقه، څوک ټوپونه وایي، څوک درزونه وایي. هلکه په ټوپونو کې خدای رسېدې خدای ته، نو دا ټول چندخان بزبرګان او دا ټول کارغان بزبرګان. صحابو ټوپونه والی دي، زموږ ښکلې پیغمبر خدای زموږ د هدایت دپاره رالیږلی، هغه امت ته څه ښودلی دی. صحابه کرامو څنګه ژوند تېر کړی دی، هغوی چې څه کړي دي هغه ته رسېدو لاره ده. دا ګلبدین، محمدین، شهابالدین، کابل ملا، باجوړ ملا، دیر ملا، دوی به خپل کار کوي، دوی په دین کې دا خبرې زیاتې کړي. دین هغه دی چې زموږ ښکلې پیغمبر راوړی دی او صحابو یې زده کړی دی. هغه د مجلس خلک مسلمان به قتل، سزا یې دا ده چې دوزخ کې دي، خو خدای به یې راوباسي، ځکه چې ایمان داسې شی دی چې د دې د برکته به آخر کې دوزخ نه راوځي. یعنی سزا یې دا ده چې عمرې ده د یو انسان ژوند ختم کړی دی، نو پکار ده چې دې ټول عمر په دوزخ کې، خو د ایمان د وجه نه به راوځي په آخر کې. چاویز په لندن کې هوټل کې نوکر یم او مسلمانانو ته خوراکونه پیش کوم، او ما له پکې چا شراب هم راکړي دي چې دا خرڅوه او د دې ګټه ستا ده، نو زه د هغې ګټه په غریبانانو تقسیموم. نه، د شرابو خرڅول بند، ګټه یې بند، خیرات یې بند. زموږ د دین دا مسله ده چې سړی د روزګار د پاره د کافرو ملک ته نسي. که خپل وطن کې 50 روپۍ درته ملاوېږي که نه، د بار ملک د 500 نه زیاتې دي. دلته دې دین محفوظ دی، غیرت دې محفوظ دی، حیا دې محفوظه ده. بار ملک کې داسې څیزونه دي چې که سړی ډېر ځان بچ کوي هم کې خطا کی. نو یو د تعلیم د پاره تللی، دا علاج د پاره تللی، دا هنر زده کړې د پاره تللی، دا خیر دی. خو د روزګار د پاره هم ځې، ما لندن ته ځایم، امریکې ته، ما جرمن ته. ډېر مسلمانان تللي دي، آسټرېلیا ته، افغانیان، عیسایان شوي دي، ډېر خلک تللي دي، کافر شوي دي. هغه پیسه به څه کوي چې ته مسلمانۍ ورته پرېږدې؟ پیسه به څوک څه کوي؟ ښځې خرابې شوې دي، لوریانې خرابې شوې دي، ځکه هلته خو ازادي ده. د اتلسو کالو نه پس جینې د خپل اختیار خاوند دي، نه ورته پلار څه ویلی شي، نه مور څه ویلی شي. هر چا سره چې شپه وکړه،
که سړی ته قضا معلومی یقینا نو قضا د ټولو نفلونو نه مخکې ده، قضا پوره کړه. او که نه معلوم نو بیا نفل کوه، لکه قضا خو فرض ده کنه، فرض خو د نفلو نه مخکې. که سړی په عربۍ ژبه نه پوهېږي او قرآن شریف په ترجمه وایي نو ډېره ښه خبره ده، خو قرآن شریف داسې چاپ کړ چې صرف ترجمه یې پکې عربي پکې نه، دا بنده ده. قرآن شریف هر قسمه ترجمه په هره ژبه کې چې چاپ کوي خو آیتونه به ورسره لیکلي خامخا. پخواني کتابونه په دې ځای شوي دي، انجیل ټولې ترجمې چاپ، د تورات شریف ټولې ترجمې چاپ دي. نو د هغې خو پته نه لګي چې دا د اصل سره برابر دی که نه دی. ته عیسایانو ته ووایه ما ته خپل انجیل لاکې په خپله ژبه کې، دا ورسره نشته. یهودیانو سره تورات نشته. زمونږ د قرآن شریف دا خصوصیت دی چې خپله ژبه کې دی او دا خپل ژبه به تر قیامت پورې. ما له پادریان ناشي ویم څو انجیلونه تقسیموی وی څلور، ما ته معلوم دی لوقا او متا یوحنا شمعون. زه ورته یم ما سره پنځه دي انجیل برنابس هم دی، ادوی نښه یاب نو په دې انجیلونه ورته وی خدای یو نازل کړی و که څلور، او اختلاف دی پکې. شیطان د پرشتو استاد و کنه دا خو ما ته نه ده معلومه. جنت کی استادی شاگردی نشتا. مالدار سړی مړي پسې خیرات کولی شي په اوله ورځ کولی شي، خیرات کې پابندی نشتا. په اوله ورځ کې که په دویمه ورځ خو دا رواج په شکل بیانه کې میلمستیا به ته نه جوړه. یو سړی پلار پسې مور پسې دیګ پخای، دیګ پوخ کړو طالبانو لې ولېږې چرته غریبانانو لا، او د کلي خلک به پرې راپند کېنه. د کلي خلک به د مړي کور کې درې ورځې پورې ډوډۍ نه خوري، خیرات به هم نه خوري، بیا خو ته میلمستیا جوړېږي. د کلي خلکو له دا پکار دی چې د مړي کره ډوډۍ راوړي، د مړي په تمه. دا بعضې علاقو کې دلته دی پېښور سره چې جنازه علي نو د مړي خاوند به دوه درې دیګه باندې کړي، نو د جنازې خلک ټول لاشي پنډ شي ورته ډوډۍ وخوري. ښځې او نارینه دا ښه کار نه دی. نه خیرات بند نه دی، خو خیرات بار ولېږه جومات ته، مدرسې ته، یتیم خانې ته، غریبانانو ته. د کلي خلکو میلمستیا ته مه جوړه، دغه بند دی، ځکه د کلي خلک شریعت بند کړی دی چې درې ورځو پورې مړي کره خوراک نه کوي. خیرات بند نه دی، خیرات کولی شي، په رواج به ته نه جوړه. یو سړی وی زما خور واده ده، زه وله زکات ورکولی شم که نه؟ او چې غریب وي بالکل اول حق د رونو خویندو دی، بیا د ترونو تربورانو دی، بیا د ماماګانو مامیګانو دی، د هغوی د اولاد دی. اول به زکات سړی د خپلو خپلوانانو نه شروع کوي. خیر دی هغوی ته په خولې مه وایه، ځکه به شرمېږي. خور له اختر په نوم، د شوقدر په نوم وی خور دا متاله د اختر جامع روڑی دی، او تو پکی نیت دا زکات کوا. نو زکات دی کیگی اول دا حق رشتہ دا. او زمو خکل پیغمبر وی چی سڑی خپل خپلوانانو لے زکات ور کی نو دو سوابے کیگی. او می غال اخلاس ہوشا او می سیل رحمی اکڑا. دا چکم پلارو کسو کی گرزی او موٹورو تلاسو ننیسی دیل سورکو نی پکار دا کدا پیشا دا، او شریعت کی سوال پیشه نه ده. نو دا پیشه آور دی، دا دیوال پکار دی. او چې وینیسي حکومت که په رښتیا فقیر یې هغه خپلې علاقې چیرمینانو ته دی حواله کړي، او که ټګان برګانې نو وی دي نیسي جیل ته دی واچه. دا ګوډان دا د ښځې پودړې او چا ماشومان ورپسې روغ کړي، دا ټوله معاشره خرابوي او مسلمان پرې بدنامېږي. ځکه په دې لارو کوڅو هندوان هم ځي، سیکان هم ځي، انګرېزان هم ځي،
غیبی مسلمان دا سکار کر وارا بین بس سبق بین بس ہوئی جنہ کے اغیب رازی دیکھ مور پلا دی مردار دیکھا سب تکی نولی دا چلویشی بے سال لا کس بی خونیز دنو گن کا پے کئی قتلونا کئی ڈاکے کئی دا چی سمر ڈاکوان مردار وینے دا پاول کے دا غشان مفت پارا دت شوی نو بے رستو ڈاکے کئی و قتلونا کئی نو دویل ورکول بندی دکا دا دا گناہ امداد دے تا پک پلا گو رکھ پل خاندار کی اک پلا محل لکی چی سو غریب آئی سر احسان کئی نو خور اول حق دارا خدا آگے مال نبنور کے چی دا آگے سر پکی لکہ از مکہ تا سارا نو آگے نبنور کے نستا پلے گٹھے نبور کے غسل خانہ کی دا لمبل وقت کی گیری نا یا سر نو اخت پروزی خیر دے دعا سا وقت قبلی گی دا نیمش پید تحجد وقت کی دعا زیادہ قبلی گی لما خام وقت کی دعا قبلی گی باران وقت کی دعا قبلی گی اور چستاز رکی کل اخلاص وی پا اخلاص دعا کیا نو خدا قبلی کی امام معذوری پناس دا منز کئی نو دو مذہبنو والاوی منزور پسی کی گی سیدار دا منگ مذہب کم دارا چی معذور امام پسی منز کی گی که مقتدیانو کی چال اقامت نورزی نو امام دی پخپل اقامتو کی اللہ اکبر اللہ اکبر پا اقامت کی دوارا پیوزل دی و پازان کی جدا دی اللہ اکبر اللہ اکبر نو آزان کی بمینز کی سال ہے او اقامت کی بدو کلمی پیو سال ہے حی علی الصلاة حی علی الصلاح حی علی الفلاح حی علی الفلاح دا با اقامت کے وائے آوازان کی باری وجود آوائے چاہوی دا منگرور دے پکور کے مشروع تاویزون و گنڈے و دا سہرون کئی منع کے پا طریقہ کہ نمنع کی گی تعلق ور سر ختم کے فارسے کی وائی جوی چون نبوت خیش را دیانت تقوی قطع رحم بہتر از مودت قربا چک پلی خو پرزگار نیمی دینی فاسقی ناقص رسل رحمی مکاو ٹک تا پا خواگا طریقے منا کن کن منا کی در کچا چالا چلے ورکڑی چلے زمانا و بچی بے شرکی